اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلت له كثروا كذا جسم تم تشير سلام الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دا یمر دې ټول بکر اخلي شو کې چې ګور ټول کتر کو سلام الله علیه داوود چې وته الله دې خوشاله چې ګولې ما په خاطر نه چلی شي او دنیا مخلوق راغله ده والا دې ټولو پړ دیو کی خدای دې خوشحال کی دي والا دې په خستا طریقې زاو کی ځکه ډیر خلک مخلوق ته او مکه سره شیر کوي جټو خپل مین یاران دوستان ورور تر ګران عزیزان په ټول خلک ووېلی نو ټولو سره مکه سره شیر کوي خارتا جانور سی ہم خدا شاہ خدا پلا مسور لے محمود دو دی محمود محمود پورو دے پاشو لابو دو سی خوشو کور چپل کباب شکیل رحمان کا جنرل بچا کروں گا
اختر شاہ عظیم دابال نو ټول سيسو Hello, ladies, please. Once again, ladies, watch your A10. Will you please come to the front of the stage? Ladies, please, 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 Please say for those who have not eaten, ladies. Thank you. See. Madam, come on, come on. Oh, Razi. Ur Razi. Madam, come on. Say, stop it, Luca. Masha Allah, Ushu. Arja. Allah, di zato ka. Dear Allah, Allah, Masha. Lazir mad bilan, no, no. Lazir madam. Nes mamba tadi di Solomon. Terima kasih banyak. Los mi bande kapane sih ha. Siapa? Will you kindly come to the front of the hall? Please leave space for those ladies who are not eating. Ladies, we have visitors from Aylesbury and other areas. Please, you have split one and leave them a chair so they can have their seats to the table. Thank you. Doi urur mi rokhale dekha urur. Bas. Dekho to mane zaka wazura ma kana. Chimiyo po khosu ki khos kasi kana. Oh, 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 ټول پکې خپل ورونه تربورون بچي عزیزان ان شاء الله ټول بورګوي نه او چې چا لایک کړی نه وی لایک کې سبسکرایب کې او بس دې پهلو سم په لور ځي الله دې خوشحال او بول لري سو کې سپورټر دی الله دې خوشحال او بول لري الله دې کامیاب لري او الله مو خوشحال او بول لرا الله مو پښمن کې به بچو کې کورونو کې ډېر برکتونه کړه او الله مو هر مشکل اسون کا چې دې ګوره خوشحال او بول سرونو څنګه چاله بس لګایو تر مس بس ماشاله اوسې خطول څنګه کمالي اوس کمې ان شاء الله جوڑے کر سی Please, if you have not eaten, there are some empty tables at the side of the hall. Please take your seats to the tables. Ladies, those who have eaten, could you kindly come to the front of the hall towards the stage area? Thank you.
ستړم ماشي نوصله می باندې ښه خپل شو څه چې په دې باندې لګایو چې څوک په الله دې ځو ته ماشور وشه سلام پکې وکړه نو با نظام ماشي ته خو یې میه ایره به غوټه پورې شلي ښه اوان نه به چې شل کاله مخکې نه به هلته راتللې پټکیا خو دمره غټې 18 انچ ټیر دې په سامه سپ 18 انچ ټیر دې په باندې سامه چې ده نو او کنا دا خو سره دی کنه دې ودا بیګا څنګه شی ورا الله پازل السلام علیکم